سل بسلكي لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. ورست ياتونك وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. يا الله سرب دي دمر إخلاص وي چې په هغه اخلاص کې بیا بل څوک ځای نسي. دومره اعتماد به دې په الله وي، د الله په دین وي، چې بیا بل څوک سره ځای نسي. قدرمندو دوستانو، الحمدلله د ما درس ته مؤمنان راځي، د ما درس ته د رسول الله عاشقان راځي، د ما درس ته د قرآن عاشقان راځي. د قرآن خبرې ښې ورباندې لګېږي، او په اخلاص یې اوري، او په اخلاص یې تر نورو مؤمنانو رسوي. قربان نیسم، الله دی ټول وته دی خیر، دی صحت، دی عافیت، کل زندگی دی الله ټول وته ورکړي، ټول وته دی الله رب العالمین له ټولو نه دی الله راضی شي. قدرمندو دوستانو، په دنیا کې چې څومره کفار تیر شوي دي، د دوی ټولو دا عقیده وله چې دا ځمکې او اسمانونه الله پیدا کړي دي. ګوري مؤمنانو، د تاسې باید شان د موږ او تاسو باید عقیده او توکل اعتماد په الله خدای ناخسته داسې نه وي چې په خوله یو څه وایو او په زړه کې بل څه. ویډیو درسره شیر کړئ، الله دې اجر درکړي. قدرمندو دوستانو، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله واي رب العزة واي واي كلاسي طلع دينا بختنا وكلي سيدا زمك واسمانونا چا پیدا كلي واي دي واي سي الله تاخو دي زمك ودي اسمانو ببارك كلاسي دوي تواي سي راز رزق وركوان كي تسوك ده. قل من يرزقكم من السماء والأرض. يوزايكي دستيارة يقولون الله بلزايكي. قل من يرزقكم من السماء والسماوات والأرض ليقولن الله أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ. دي بواي دي سكلا بختنا وسي ستاس ترسك سوق دركي. دي بواي الله جمعكي واسمانونا چاپا ايدا كري الله بوهار چكي تروسو پوري پو دنیا كي لملحدينونا بغير لا الله رب العالمين نجا انكار نه کړي. که يهوديان دي، که نصرانيان دي، که بوذيان دي، که دي دنیا قسم قسم اديان دي، دوی داسې نه وایي چې دوه خدایان دي، نعوذ بالله من ذلك. دوی وایي چې الله یو ده، خو وروسته بیا د دوی اعتماد په نورو خلقو باندې ده، چې هغه ته شرک ویل کېږي. د الله رب العالمين صفتونه او د الله رب العالمين په ذات په صفاتو کې شرک ورسره پیدا کوي. ګوري په تاریخ د کفر کې، په تاریخ د هغو امتونو کې چې دوی کفر کړی دی، دوی دا دید الله په ذات کې له الله سره شریک نه دی نیولی. یعنی داسې نه دی ویلي چې الله دوه دی، نعوذ بالله من ذلك، خدایان دوه دی، الا له دوی سره یې په صفاتو کې، له دوی سره له الله رب العالمین سره یې په صفتونو کې شریک پیدا کړی دی. مثلا دوی به د بل چا د بوتانو عبادت په دې خاطر کول، ليقربونا الى الله زلفا، چې موږ الله ته نږدې کړي. دوی به د یو بوت عبادت په دې خاطر کول چې باران په موږ باندې وورېږي. دوی به د یو بوت عبادت په دې کول چې موږ ته په رزق کې زیاتوالی راسي.
هدف ملدو طول شانو دادا سيدي مؤمن شان لك تسنجسي الله رب العالمين بقرآن عظيم شان كفرماي ومن يتوكل على الله فهو حسبه وعلى الله فليتوكل المؤمنون توكل أو اعتماد قدر مند مؤمنان ورنو داسي صاف كريا داسي سلب سلك كريب الله رب العزت سي خداينا خاستا خداينا خاستا بالكل دغي خاتمو فكر لار نسي لك دي هغو جاهل وخلقو يا دي مخكيني أمتنو سي الله دوي تكافر ويلدي قل يا أهل الكتاب لما تكفرون ولكافران كيجي اي أهل كتابو يا بي دي هغو كسانو سي دي بوتانو عبادت بيكوال قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله دي خبرنا من هدف داو مؤمنة كلاسي الله رب العالمين رزق غالي اعتماد دي سلب سلكي بو الله كلا كلاسي الله نا أولاد غالي اعتماد دي سلب سلكي بو الله كلا كلاسي الله رب العالمين صحة وعافية غالي خزوان دي خوشالي زوان اعتماد او هغه توکل دی سلب سلکی په الله رب العالمین باندې کا بیا په زړه کې خدای نه خسته داسې مدر ګرځوه که داسې سوي وای نو داسې به سوي وو که داسې سوي وای نو داسې به سوي وو نه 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 قدرمندو دوستانو دې شي ته سمو همیشه وخت د الله رب العالمین په عبادت کې بله الله سره اخلاص کوي که چیرته موږ او تاسو شپه او ورځ په عبادت باندې تیره کړو شپه او ورځ په داسې څه باندې تیره کړو چې هغه ټول د الله عبادت وي که خدای ناخواسته اخلاص پکې نه وي که خدای ناخواسته اعتماد په الله نه وي که خدای ناخواسته هغه صدق پکې نه وي رښتینولي پکې نه وي نو دا به بیا بېخونده وي که چیرې موږ او تاسو نوکی عمل وکړو نوکی عمل خو په الله مو یقین زیات وي په الله مو باور زیات وي په هغه خپل نیت او په هغه عبادت کې چې کړی مو وي په دې کې مو اخلاص وي له الله سره صداقت مو وي له الله سره نو بیا الله رب العالمین د غرونو غرونو په اندازه د موږ او تاسو ته اجرونه او خپله رضا را نصیب کوي او که خدای ناخواسته په زړونو کې مو نور څه وي الله دې موږ او تاسو وساتي الله دې موږ او تاسو وساتي نو بیا به مو هغه عبادت هم بې پایدې تللی وي هغه څه تکلیفونه سي مو ښکلي وي هغه به هم بې پایدې تللی وي نو همیشه وخت یو شی یاد ساتئ قدرمندو دوستانو مهمه دا نه ده چې ته فقط ووایې چې الله یو ده مهمه ده خو تر ټولو مهمه دا ده چې ته د الله رب العالمین عبادت داسې وکړې چې سل په سل کې دي صادقيه او رختونيه او اعتماد دي بو الله وي توكل دي بو الله وي او خالص دي دا طول عبادت دي هغرب دي پاروي دي هغرب دي پاروي بو صفتونو كي بايد خداي ناخستا خداي ناخست مولا الله سر بل داسي چوك ملگري نكلو سي بو الله رب العالمين مو بو اعتماد كي فرق راسي بو توكل كي مو فرق راسي بو اخلاص و بو صداقت كي مو فرق راسي الله په ذات کې یو ده په صفاتو کې یو ده الله په ذات کې یو ده هیڅ شریک او ساری نه لري لکه الله په صفتونو کې هم داسې یو ده کوم صفتونه چې دي الله دي هغه صفتونه یوازې یوازې د رب العالمین له شان سره لګیږي او هغه یوازینی ذات ده چې د هغه عبادت به په اخلاص په صداقت په اعتماد په توکل دا ټول به یوازې یوازې د هغه الله د پاره وي که کله دا ټول شی پیدا شول ژوند به مو ښایسته وي اعمال به مو ښایسته وي اخرت به مو ښایسته وي الله به درنه راضي وي او د الله رب العالمین له عبادت به مو او تاسو خوند اخیستلی شو دی الله له عبادت به موږ تاسو خوند اخیستلی شو په رزق کې به مو برکت وي په اولاد کې به مو برکت وي په ټولو شیانو کې به مو برکت وي کله چې دې ټولو شیانو کې برکت راغی نو بیا به انشاء الله الرحمن دې موږ او تاسو په ژوند کې داسې مشکل نه وي چې له هغه مشکل سره موږ او تاسو مخامخ شو قدرمندو دوستانو الله رب العزت فرمایي قل هو الله احد اي محمد رسول الله
خلقو تو وایسی الله یکی یودا الله الله الصمد الله بینی یعزد دی چا پروانه ساتی الله الصمد الله بینی یعزد بینی یعز معنات شیده والله غنی عن العالمین والله غنی عن العالمین الله رب العالمین دی انسانان تهیت ضرورتنا لدی ضرورت سلر ماو دا يخبل رب تدرو احتياج سلر ماو دا يخبل رب تدرو هار سكي ماو دا يخبل رب تا محتاجو هار سو ماو دا يخبل زان دي باركو بياي نتيجم دي يخبل زان دي راحت دي باروي اغا نعمتون هم دي يخبل زان دي بارا فهار سكي نو قدر من دو دوستانو دير كوشش شكرية دير كوشش شكرية اعمال مولي وجه الله جور كرية دا کوم عملونه سکوی فقط یوازې الله درزادی پاره یو ګرځوي کله چې یو عمل دی الله درزادی پاره کول بل څوک مو سره مرګلی کول الله سره دی الله شان دا نه ده چې دی الله مخلوق را واخلي دی الله له شان سره خدای ناخواسته خدای ناخواسته ملګری کړی نه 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 دا ټول بلا الله دا ټول شی مخلوق ده الله ته محتاج ده الله چاته نه ده محتاج نو کله سی رب چاته نه ده محتاج موږ رب ته محتاج یو راځي په دې خپلو اعمالو کې په خپلو کړو وړو کې په خپلو عباداتو کې یوازې یوازې الله دې الله رضا لا الله سره مینه لا الله سره محبت الله دې موږ او تاسو عبادات یوازې یوازې الله دې رضا دې پاره وګرځي په درس شروع کې قرآن کریم مورا واخلي زه زوړ درس تاسو ته تکراروم له زاړه درس وروسته په نوي درس باندې شروع کوو زوړ درس دو سوا و چلور اتیایم آیات ده دی سورت البقری دی درهیمی سفاره دو سوا چلور اتیایم لبر آیات ده ویدیو ده سر شیر کلی الله دی طولو تا اجر درک هر چوک سی دی قرآن درس بل مسلمان تا رسوی هر چوک سی دی بل مسلمان تا قرآن پلاس کیور کی رب العالمین دی دنیا و دی آخرت سعادت تور نصیب کی رب العالمین دی دنیا و دی آخرت پو نعمتونو بندی ونازوی دی دنیا و دی آخرت المشکلات و دی رب العالمین وساتی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. قرآن الكريم رواخلي نوع درس سورة آل عمران. سورة آل عمران فدريام السفارة كده أو أول آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. بدل الطريقة دي حروف المقطعات. قولي ده حفص ده بقرآن الكريم كده معناه نلري ديت حروف المقطعة ويلكي زي شيء حروف المقطعة بيادي دغل كيسي قم ما دون دي دي كما بدي تجويد بدرسونا كده ما دي يوتيوب تشنل كده طول دي تجويد درسونا استرنا وما بدوام درس كي بدرين درس كي دي دغل طول ما دونو تاس تدركو دل لسي بدي كي قم ما دون دي خا خو إن شاء الله كان سي تاسي ما دي لازم ذكرن ما دي لازم كلمي ما دي لازم حرفي وبيا مثقل ومخفف دغ ما دون ببيع ان شاء الله درت مع علوم سي بهلكهم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. الله لا نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. الله لا إله لا إي لا إي مد الطويل منفصل. ولي مد الطويل منفصل ده ولي قولي حرف دي مد او سبب دي مد ده بدو زان جان ده لا يو كلمة ده إله بلا كلمة ده نو كلسي حرف دي مد سبب دي مد او حرف دي مد بزان تزان دي كلمة كرا أغلي هغت مدي منفصل واي او حكمي واجب د دې هغه درسونه کې ان شاء الله په دیارلسم درس کې ما تاسو ته ویلي ده که دولسم درس ده هلته یې زده کړی یم خو دلته بې زه تاسو فقط دومره وایم لا اله کې لا ای لا ای ګوري دا علامه دي مد نه ده دا داسې کږه ورباندې راغلي په سر دې ته علامه دي مد وایي نو په دې ځای کې مد طويل ده یعنی غټ مد ده بیا په غټو مدونه کې کوم مد ده مد منفصل ده منفصل ولې ورته وایي ځکه چې سبب دي مد په یوه کلمه کې ده او حرف دي مد په بله کلمه کې ده ښه اوس اله دا مد الطبيعي ده مد الطبيعي سي دوه حركات به يتكشف ولا سي الا هو الا بیا مد الطبيعي ده الا تسبينه ولا شيء الا هو الا هو نعم معناه غلطي او يقرأ الكريم تلاوت هم غلطين يقولي إلا هو الحي القيوم نزل عليك قولي قيوم نستعين دلتا كم مدى وقيوم كي كم مدرة وخودا قيوم دلتا درزم والسوات متوجيسي وقيوم كي كم مدة وسي درتا خيمة قولي تاستي بزوت سلو مدونة واخيم سكم يولي بكي مدي طبيعي ده مدي متصل ده مدي منفصل ده كمد عارض للسكون ده كم يولي ها شابس كم مدة بو الحي القيوم كي كم يو مدة علي شابس علي الله دي أجر درك والحي القيوم كي قيوم كم يو مد مد طبيعي ده مد متصل ده مد المنفصل ده او كمد عارض للسكون ده جواب قوم نرزي الله دي تاسو تهدايتك
نانی یا هم په قران کې را دي چې هغه ګرځي مد مد عاد عاد السكون دی مو په صفحه کې څوک ده نو نبی هغه مسي څوک ده عاد السكون عاد السكون مد خو ما په قران کریم کې نه ده لیدلې عاد السكون په قران کریم کې راست عارض للسكون استه عارض للسكون ښه عارض للسكون په ضاد سره عارضات عارض مد الطبيعي واو ما قبل فيش نخير وخ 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 لا لا ينست بديك دا مد نست دلت مد عارزي كندا مد محمد رسول سيباي ومد عارض للسكون قاري سيب دي موبايل صفه خرابه ده خا نبيغم عارض سكون دا موك صفحه كيسي وسكوم ادمين ده نو دي دغه جواب صحيح ده او دي محمد رسول صاحب هم صحيح ده قولي دلتا مد اصلا كي مد طبيعي ده خب وقت دي وقف كي مد عارض للسكون وقولي بطول قرآن كي بمومدونا ان شاء الله نوضر ده اسانسي دلتا عارض للسكون بسبب الوقف دلتا اصل كي مد طبيعي ده خو كان سموك بدي آيات باندي وقف كو دلتا دريقو مد طبيعي بمد عارض باندي بدلسي يعني مد العارض للسكون قولي نو اندازة بي لك دي مد منفصل داسي بسي يعني الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم دو سلو تشبع حركة نبولي ويلازي مد عارض للسكون دلتا ولي مد عارض للسكون ده ولي دلتا خاطر دي وقف بانديسي دلتا مبغى تاسو كتشيرتا آيات يوقف بانديكو أو كتشيرتا وقف بلا آيات راغلي يوقف بانديكو نو داغا مد بابو بل مد باندي بلديكسي مد العارض للسكون ورتوي الجيجي نو بيابي أندازة مبغى تاسو تا ترمد الطبيعي زيادة سيئي على اليوتيوب باني بويس كان هاي سبوت التجويد در شنو قول هذا من دورو تاسو تاغا دي يوتيوب لينك نشر كريد ان شاء الله لغير استفادة وكري نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه قولي مصدقا لما مصدقا لما قلما دلتو تشيدا قال ادارة غمزلكو ازانونا بيداركو يعني مصدقا لما قل لما كي حكم دي تجويد سشي الي زوانانو ها الي زوانانو ها الي رحمان رحمة الله سيب كده سيب انترنت كي تستون زيوخ ان شاء الله سم بس نونا بيغم سي تستون زب والدة ها الي الله دي اجر دلك بو مصدقا لماكي بمصدقا لماكي حكم دي تجويد تسشيدا الي زوانانو الي زوانانو دا دي صفحي بلينكي دي صفحي بلينكي دوستانو تاسيتا دي ما دي يوتيوب لينك بروتا كوالا سيسي دي تجويد درسونا طول مكمل هل توقوري ان شاء الله سي سر بمور بان دي خلاص دا اخوي چا جواب نرازي دي چا جواب نرازي يا ربطات الله دي اجر دركري الله دي اجر راكري مو تاسي طولو تا افغان ليواني اوه ما شاء الله افغان ليواني سي واي واي ادغام ده بالكل جواب مو صحيح ده افغان ليواني سي سب خدوم راتو اي اس اس اف ادغام كم يو ادغام ده غبز درتو امزك سي وقت بيزاي كي قولي تاسي داي بوختنو دي بارا متوجه ووسي تاسي كداسي دلتا موبايل مولاي درتيكي سوالا قاري سي بلايف ده درس ويو نور بياتي بخبلو مجلسونو نا قرآن كريم متوجه سي بدي كي استاذ يا حكم دي تجويد ذكريه يا مو طول قران كي يا حكم ذكر دي قران صحيح حس ذكر بكوي الله دي هدايه در توكري قلت له توجي سي ومصدق لي اللي ماكي ادغام ده حكم دي تجويد شيء ده ادغام ده ولا ادغام ده زق سيدي قاب بسر بعد الدواء زورونا دي تنوين ويلكي او التنوين نورس حرف دي لام راغلي ده لام دي ادغام لحروفنا ده بيادي ادغام حروفنا شباك دي تلوري دي ادغام مع الغنة او دو حروفنا ادغام بغير غنة كتشيرتا
لام او راء للتنوين لانه ني ساكن ورست راغلا قولي دلتا تنوين دلتا دو زورو ورست دلتا لام راغلا ده نو لام او راء دي هو ادغام حروف دي سي هو ادغام كي غنى نكيجي غنى نكيجي سي ادغامي كامل هم مرتويل كيجي نو داس بنوي مصدقا لما يا مصدقا لما دا دوار غلط دي داس بنوي قولي داغ التنوين دا دو زورونا داغ دو زورونا دا بدايك بدغ لام كي ننباسو لقو لام كي بي جنگو قولي مصدقا لما قلما قلما بين يدي بين يديه وأنزل وأنزل كإخفادا ولا نوني ساكين نورس حرف دي زارة خلي زار دي إخفاء الحرب ونزل ولا تحكم دي إخفادا وأنزل التوراة والإنجيل دا إنجيل أو قيوم دا دوار دا مد العارض للسكون دي ما تستوي مد العارض للسكون يا كرسي وقف قوي يا بو ايات وقف قوية او يا بو بل وقف باني وقف قوي لا دلتا والفرقان دلتا خو قولي فرقان قولي فرقان فرقان كي بيا مد العارض للسكون دا فرقان كي ولي بديت وقف بخاطر باني دلت وقف دلت وقف آيات بوقف كو دلت بيا بوقف باني وقف كو هذا هو هوية من قبل هدى للناس بهدى بهدى للناس كي يا رب تعطي توبة خا من قبل هدى للناس هدى للناس كي بيا دلت هدى هدى ده تبيع حكم دي إدغام ده دي هو إذا ما نشوف هنا بكنستا ده سمعنا وش هدان للناس هدان للناس نا ده قد دوا زورنا بلازم بدي غير داريك با بدي كي بي دلام كي بيني نباسو للناس كي للناس كي بيع حكم دي غنية ده غنا بدي دو حركاتنا كو عند عزبا نيكو للناس للناس بينا ويم للناس زر للناس نا للناس وأنزل الفرقان إن الذين إنك بيحكم يقولي ده إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد بآيات الله لهم عذاب شديد مد عارض للسكون ده عذاب عذاب مد الطبيعي ده لهم عذاب لهم عذاب إظهار شفوي ده لهم عذاب بونكي إخفاء ك والله والله عزيز ذو انتقام والله عزيز إخفاء ذو انتقام بيا إخفاء ذكا ذو انتقام كي بيا تشيدا تاسخ بلا تفكر وكري تشيدا دلتا إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء إن الله لا يخفى لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو وقل ولا في السماء مد طبيعي مد متصل واجب دا مد ندا دا مد متصل ده بحكم واجب ده ولي حرف دي مد أو سبب دي مد حرف دي مد الذي ميم نوست ألفنا أو سبب دي مد دا همزة دا همزة ندوار في يوم كلمة كرا غير مد منفصل سبب دي مد يوم كلمة كي وحرف دي مد ببلا كلمة كي دي مد منفصل أو حكمي جائز أو كتشيرت سبب دي مد حرف دي مد دوار في يوم كلمة كي نبيع مد متصل دا حكمي واجب ده
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا متشابهات قولي منه ومنه كحكم تشهد على زرة ويسا منه حكم التجويد تشهد هذه لا بيداسي ها علي منه آيات محكمات منه كحكم التجويد تشهد علي يو زلتا فيديو دي الله دي رضا دي بارشيج كري یو مؤمن پلاس کی خوبه الله قرآن نور کړي یو مؤمن خوبه دی الله کتاب را واخلي علی الله دی اجر عظیم ټول ته ورکړي قدر منسي عزت منسي الله مو ټول شری حاجتونه پوره کړي دی قرآن کریم په خاطر مو دی قرآن کریم دی تلاوت په خاطر مو الله ټول شری ارمانونه پوره کړي هر ملګری سی په اخلاص راغلی په صداقت راغلی دی ذکر په نیت راغلی الله رب العالمین دی دوی ټول شری حاجتونه پوره کړي ښه ما في معلوم ولا خا إظهار ده الله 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 ما شاء الله تبارك الله تشي نم ده عبد الله عبد الله عبيدك تشي نم ده خا إظهار ده بالكل إظهار ده ولي إظهار ده ولي لنوني ساكين ورسته هذا حرف رغلي سيحغد إظهار لحروف ونذا ندلت حكم هم دي إظهار ده لساكين نن ورستة حرف دي حلق رغلي ده نو حكم دي إظهار ده آياتم آيات قالوا كما دي الطبيعي ده تم كي إدغام سر لغني ده محكمات هن قري دلت لنن ساكين نورستة هارا غلي ده دلت لتنوين نورستة هارا غلي ده قري قم يعطاسو دي نن ساكين سيدان نن ساكين ده او لتنوين ده تنوين ده دو زورونه دو زورونه دو پیشونه لدهست نونی ساکینه دی تنوين نورسته سشفا حروب راسی از ده اظهار کیی دلتا لنونی ساکین نورسته هرا غلی دلتا لتنوين نورسته هرا غلی با دوانو که اظهار حلقی ده اظهار شفاوی و اظهار حلقی خود از پیزن داره ده که هن که بیا هنه ده ام الكتاب هن دی غنیه بوری دو حروف ندی نون او میم قدوانا بمشدد بي يعني لك وسي دي دين بسر شد راغلي أو دي دين من بسر بان شد راغلي دلتم حكم دي غنية دو حركة أو دلتهم حكم دي غنية دو حركة هن أم الكتاب وأخر متشابهات وأخر متشابهات فأما الذين فأما كبيع حكم دي تشيدا دي غنية فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تغاء وابتغاء فدوارك مدي متصل واجب ده ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به والراسخون في العلم
إنك أنت الوهاب. وهب لنا وهب لنا كحكم تجويد سجدة. يا الله ها الله دي طول تهجدر. إذ هديتنا وهب لنا وهب لنا كحكم تجويد سجدة وهب لنا كحكم تجويد سجدة. علي بزواني مباركات علي ها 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 علي رازي وهب لنا وهب لنا وهب لنا علي بزواني مباركات كوري دادي تجويد درسونا دي ما بو دير اسانة طريقة ما بو در تويل دا يوتيوب چينل كي ان شاء الله طول استاذة كسي ألتا يورور وي وي غنده الله دي تاتا هدايتو كي قلقل ده عبد الله عبد عبيد الله سبد لك سيما بخال عبيد الله عبيد الله سب وي وي دلت قلقل ده كوستر تايمسي ولي قلقل ده نو بيا زب اخبال در تايمسي كسي دلت مرگيري بيا ادغام ده الله دي تاسو تهدايتو كي ادغام ده تتشيك وهذا لنا دلت قلقل ده عبيد الله صاحب جواب صحيح وهب لنا ولي با ساكينة بعد تجيش الحروف هنا ده دي قلقلة الحروف هنا دي قلقلة بينزو حرف دي نو كلاس دي قلقلة بينزو حرف أروح ساكين رأس هذا بقول قلقلة وهب لنا وهب لنا قلقلة واري قلقلة ذاك درت معلومة سي درجي درت معلومة سي نو ما دي قلقلة بدرس في طول معلومات تصدر كذا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد أول ركوع في سورة آل عمران برسوة يعني ندري إسبارين أهم ركوع برسوة دلت أول ركوع في سورة عمران أو أهم ركوع ندري إسبارين نه آيات شوط سبب إن شاء الله دانا ويدرس في كخلاء كبير الله دي طولة أجر عظيم در كستروسة لموسر ملقيري واسطة زه به دلته په ټلیفون کې څوک وګورم که چا ټلیفون راخیستل کیدل هغوی ته به زه زنګ ووهمه ښه محمد رسول صاحب محمد رسول صاحب ته به زنګ ووهم قدر منسي الحمد لله استر وسلم وسر واسر باور وکړی ورز به یو حکم دی تجوید ذکر دعا یا ته بس ذکر درې بس ذکر برز به ټول سفارش د سوي ان شاء الله برز به ټول قران ز سوي الله الله دې هو خلق او حال سوس هم قران زکوي ښه
ربنا بس ده تي دوم رغاري من الودل ده بيورود قدر من دوستانو الله رب العالمين دي موقع تاسو طول ودي قرآن تلاوت قبلك اللهم ربي لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم ربي لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال اللهم ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على حبيبنا ورسولنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إله نادي تادي كلام قرآن تلاوة رانسيبك إله نادي تادي قرآن ذكر رانسيبك إله نادي تادي قرآن يديد رانسيبك حفظ رانسيبك إله نادي تا كتاب تا قرآن لمخي مكترز ذكر أو عمل وربان دراك إلهنا خداي ذو الجلالة داوش تلاوة سموك البخبل دربارك قبولك إلهنا بخبل دربارك قبولك إلهنا بخبل دربار کې قبول کړ خدای زو جلاله ثوابونه دې مو ټول مړو ژوندو مسلمانانو تر ورسې دې ټول مړو اروحان ور باندې خوشاله کړ خدای زو جلاله دې مو ټول شر حاجتونه را پر کړ خدای زو جلاله مو ټول ته دیني کو هدایت راته کې په صراط المستقيم مو برابر کې خدای زو جلاله رضا دې تاره نصیب کې دې دار دې تاره نصیب کې خدای زو جلاله محبت دې ته محبت محمد رسول الله محبت قرآن محبت دین را نصیب کې وزرونو کی رواچی الہ انا د شیطان دخمنی را نصیب کړي شیطان له محبت مواساته خدای عز وجل تعالی قهر او غضب مواساته خدای عز وجل تعالی خفقان مواساته رب العالمین دې مو پوپلرونو مایند باندې رحم وکړه خدای عز وجل ته څوک مړی قبر نو منور وکړ نور باندې وګرځو رب العالمین قبر دې جنت له باغچو او باغسه ورته وګرځو جهنم له کندو او کندې مو ورته ګرځو رب العالمین خدای عز وجل دې ټول مسلمانانو په قبرونو باندې رحم وکړه إله ناس مملوس مباني برحمك يا الله حسن الخاتمة رانسبك يا الله لذي والد إيمانا مواساة رب العالمين واخد مركي مؤتون مؤمنان تكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله رانسبك خلاص زجلال بزل كدن كي مباني رحمك خلاص زجلال بقبر كي رحم رباني وك خلاص زجلال بقبر كي سؤال وجواب رات أسانك يا رب العالمين إلهنا يا خالقنا ويا رازقنا دي دنيا ودي آخرة المشكلات ومواساة خدای زړه کې په موږ کې څوک مریضان دی الله عاجل شفاګانې ورکړه که په موږ کې څوک قرضار دی له قرضه یې خلاص کړه الهنا که په موږ کې څوک خپلوان او قریبان او دوستان او ملګري بندیان وي الهنا له بندیخانو یې خلاص کړه خدای عز وجلاله إلهنا بمود القرآن الكريم ذكرت السوق رازي أو قرآن ذكرت رب المسلمان رسي بخبر الزكي إلهنا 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 لتالي دي قرآن بخاطر ماني دي طول وشري حاجة نور برقسي يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين خدای عز وجل کوم بلرونه مېندې سي اولادونه لري صالح اولادونه ورکړه څوک سي لري هغه ته هدايت وکړه يا رب العالمين خدای عز وجل ځوانانو ته حلال نکاګانې ور نصیب کړه خدای عز وجل دې مو په خلقو باندې رحم وکړه چې دا ولورونه کم کړي يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام ځوانانو ته حلال نکاګانې صالح جن ور نصیب کړه او ځوانانو جن وته يا الله صالح ځوانان او نیک عمل ځوانان په حلال نکاح ور نصیب کړه خدای عز وجل يا الله لا زنا موساتا يا الله لا غلام موساتا يا الله لا هر قسم نروا موساتا خدای زور جلاله کتاب و قران موزوندی لره کتاب و قران ممړکه کتاب و قران مو پر زقامت بیرته راپورته کړه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی اله و اصحابه اجمعین په الله مسپارم والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته قدرمند دوستانو باز ورونو پښتنه کړی ده که څوک پښتنه لري دولس بجې او نه وي ستقید دو دقیقې وخت ورکوم ځکه چې نور په خو لایک درېدلای سم زه اوس ګورې ولاړ یم تاسو په فکر کې اوس قاری صاحب بناس نه ګورې تقریبا یو ساعت وخت رسیدو دی موږ لایف په یو ساعت وخت کې یو ساعت وخت نه دقیقې پاتې دي که څوک ضروري پښتنه لري سیاسي پښتنه بنه کوي ضروري پښتنه لري وي کې مهرباني وکړي زر زر وکړي ځواب درکم ان شاء الله بفضل الله وكرمه خام دستاد جواب بهيل استاد بختنا وكوسي وك
څوخ دې پښتنه کړی و ښه مننه تاسو نن مننه سلام مو سره ملګری وس راځي قدرمند وکړه څوک ضروري پښتنه لري هلی مهرباني وکړي هلی قدرمند سي وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ورور پوښتنه کړې وای درسو وخت یې محترمه هر وخت یې هره شپه یې ګرانه وروره د جمعې په شپه باندې زیری درکوو هغه ځوانان څه شعرونه وایي او ترانې وایي نعتونه وایي د جمعې په شپه باندې به انشاءالله هره د جمعې شپه د موږ تفریحي مجلس وي نعتونه شعرونه او ترانې نعتونه او شعرونه دا ټول وي انشاءالله رحمن که څوک د جمعې په شپه له موږ سره ګډون کوي په شعرونو ترانو د موږ به له طرفه په سوالونو جوابونه وي انشاءالله نو د ځوانانو د خوشحالۍ دپاره نو له موږ سره بیا ملګري سي کوم قاري صاحب کوم ځای کې د اسمان لاندې د ځمکې په سر باندې یم د زړه سختوالي لپاره دعا د زړه غواړي چې زړه دې سخت سي او که د زړه سخت ده سي نرم سي که چیرته غواړي چې زړه دې نرم سي نو د زړه د نرمیښت دپاره پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وایه د قرآن کریم تلاوت ډیر کوه ذکر ډیر کوه لا اله الا الله دا ذکر ډیر کوه افضل الذکر لا اله الا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دا کلمات ډیر وایه استغفر الله ډیر وایه ذکر ډیر کوه نور به ان شاء الله الرحمن زړه به دې نرم سي خوب کې ډارېږم خوب کې ډارېږي غلط غلط شیان په جوال کې مګوره موبایل کې مګوره له فلمونو ډرامو نه ځینه لاس واخله قدرمنده وروره که چیرې وي که نه وي خو الحمدلله کله چې بیده کېږي آیت کرسي وایه په اوداسه باندې بیده کېږه هغه دې خوب اذکار وایه انشاءالله الرحمن نور به دې الله رب العالمین غیبت ډېر مه کوه دروغ مه وایه ځکه چې خوب کې ډرېدا له دروغو ویلو له دې شیانو ډېر پیدا کېږي الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته هدایت وکړي قاري صاحب مشکل لرم الله دې ټول شي صابر افغان صاحب الله دې ټول شي حاجتونه پوره کړي والله مسپارم والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.